خورسن یا خیلی چند خور داره پوه چه کوروادان و بودیزوهی بم ده کار کسب هم نن سوا داسته ده سنگ سنگ چه کوروادانی دا خبرو باشی انا شانا بلد من مرا غلو مو تا سر ایشی دل ساگ و یو سندر تر پتر آیا واقعی دست خبر سیده خورا؟ آه دا خورا سیده خانو خور داره پوه چه دست سو د ملمنه پر اساس دا حال وي نو ځان له څه پخلی پخلی ځان له څه کوي چې خانانو له لوښې وینځ ځما خدمت ولا وکړم دوه سالونه ډوډۍ راکړي چې هغې دغه نه کمزوره خوشاله وي همداسې لکه چې خانانو له کار وکړي نو چیر وټۍ درکړي کارونه کوي نو بیا دله نشته دی نو تاسو خو مثال که ته وګورې چې مونږ په کوڅه کې ځان له یو کوترې ساتو او هغه هم له ټوله شپه یوټیوب کې سار راپاسو هغه ته مونږ چیر وټۍ کېدې نه ځمږه هغه حال دی بس هغې ساړه وجه دې غورځو هغې دی دې خانانو سره تاسو دا چې تاسو یو خسته بوکرا والی ټول زوی به بوکرا دا تاسو لپاره چپل والی د دې خانانو سره دومره دماغ نشته دي خو نو کله مو ته په یاد کړی چې په مدا سیندار نه وری تیری کی دا وجا ته تم ډیر کړی هغه مو په خپل نه نه تاسو ماړی کی نه ویله به کار سو کوي چې کار ورنه مو جو ځان د کوټه نه مو زه نو څه چې تاسو دا انټرویو کې کیږي شي ما ویني دا خانه نو تاسو دې کوټی نو بس ملیا زه بس دا لا بچت به نه پیدا کوي هغه دې بس ځکه چې د ملک پور دا بابا هره زیات دې زه دي شي او ما په سره غته دې دا خلا بیان کا نو که چې تاسو ته دا و چې یو ډول په روبه در کو دا خلا بیان کوي نو بیا نه مو دې سر شو کاری ټول دا سی او شان نه کنه شته به بعد بعد به شته کنه او ټول ماشاءالله تاسو الحمدلله الله دې نه کې ځکه چې خور لکه موږ دې کې زوره زوره نه بکرای سو پرا کوي په خپل د انګلې درک نه لګي دا وګور درک نه لګي په چول د سر کو دا پایزاب درک نه لګي دا قشونه را خراب بن شي وی دا قشون کور ناس نه چې په درک دی ګرځي او سي تاسو د دې دا خبره شوې ده که چې د پیسې را لې نه نیو به کې مال را کوي نه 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 سمې ته وی دي دی بار کې نه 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 خو نو چاته आवाज نه کو الله تا او تاسو د بنیر خلقو تا د بنیر 100% خلقو تا څه وختونه څه کوي ته څو بي تاسو لپاره چې تاسو د ژوندۍ پر هاته تیریږي د یو ټیم روټه خو په باسان تاسو ته ملاوي دي څو بي تاسو لپاره بس د الله د رضا لپاره به سيد وسکي چې سده وسکي ټیک شه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسے کہ آپ لوگ کو معلوم ہے کہ ہم علاقہ بنیر اور بنیر میں ہم نے بہت زیادہ پروگرام کیے کسی کے لیے راشن دیے کسی کے لیے آواز اٹھائیں آج پھر بنیر کے علاقے میں ہمارے ساتھ بیٹھے ہوا ایک بھائی اور ان کی ساتھ ایک گھر والی جو ہماری بہن ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے ان کے حال احوال آج جو آج ہم آپ لوگ کو اسکرین پہ اٹھانے آئے ہیں تو یہ ٹرانسلیٹ اردو کا ہم آپ لوگوں کے لیے پروگرام کے آخر میں کرتے ہیں قطر کو د بنیر پسیمہ معلوم گڑے زیادہ پروگرام نوم کرم ڈیاں کرونا لاک ڈاؤن روجہ رنگ حالات رال پاکستان مندے زیات تر امتحانات دي زیات تر عذاب هم دي خو په دې کې بیا مخنیوي موږ د آی خلکو کو چې کم غریبانان وي دا د پاره هم د راشن بندوبست د دې لپاره आवाज چې دا ول پاره موږ رنگ برنګ پروګرامونه کوو نن بیا د ګونی بسیما ارو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو د دې ځای نامه څه ده جی ایله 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 کې محله په ایله کې بیا محله رشکا رشکا دا په ایله کې بیا په رشکا محله کې پاتې کیږي نو زم چې کوم आवाज وي نو هغه ته غریب ته پاره وي رور دا ته وای چې په خوا کې کوم خور نه سره د سوسه نه د جیوی دا مې ټاور دی ټاور دی او تاسو په مطلب دا اخدا سر مولې تړلې دی وجه دا خو جی مونږ غره کې کار کوم او خان هغه به ګا جر د شپې مونږ له ټیم ډیر واغس کنه نو ناشو وګه شو ما هغه ګیس کړي سر ته خاطر سر ته خاطر نو غره کې روډه کم زی خونه ټیم روډه وخت دا ګیس نه شو سر درد بر ساتو مدا خو ګرمي نه تاسو در نه شو دا بس یخ دی کی نه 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 ها نو سر کې حالات سر دی ریږي ته ته پارا حالات خو جی دا سر دی ریږي چې ابرش په زمو کړو ملمر راغی ملمر راغی دې ته مو وی چې خزي ملمر راغی او اشار ډوړې ته دی نو تا ما ته وی چې د اوبو کې شولې سا نو ټماټر ستاو نه پیاش او دا ته نو ما ته ځان بد کار شو چې دا شي د لې سا بازو د دې اوبو د دې ملمر ته څنګه کړو دا چې ګاونډیان یو خو سالن نه لګلو دا نو اغین می ساګو نه راو واستو نه هتال او سال مې مس کړو په دې بل پلیټ کې مې اغه شی دی لري واځو او دې شی دی کې مې دلته د دال سره ټش کړو چې ذائقه برابر شي
ذائقه برابر شي نو هغه معلومه ته کې خو د سی وسره ټماټر مرچ کې او دغه خو دا نه مېلمه هغه عزت نه ته ته کنټرول مطلب خپل عزت ته په عزت زخمل کړی د بنیر عزت ته په عزت باندې پاتې ځکه چې نن سبا همغه د عزت لپاره مطلب دی چې عزت لپاره خلک ډیر تیر سکی اته الحمدلله د بنیروال عزت په دې برګره پاتې ساګ دی په وړو خو د بنیروال عزت ته په عزت باندې یو ساګ کې لکه تړ کوم کا ایس نو وړي تمہار دا بګینو نو چې کم گاون نه نو سن نه لګلو هغه سره ما خپل ساګ کړو که څوک چرګو خوري کوم دی هېډي که څوک ساګ خوري کوم دی هېډي خو خبره پکې د عزت ته او الله زما د تعالی انعام د درکولو دي چې د بنیروال عزت دی په عزت وساته اوس بنیروال له هم پکار دي د بازو بازو را چې ستاسو عزت وساتي ستاسو غربت ته ستاسو غریبی ده ستاسو لاچاری ده کار کسب هم ستاسو داسې دی نو ځکه چې ستاسو هم خیال وساتي کنه ستاسو چا خیال ساتي ستاسو چم راوون نه سر کې چې خیال ده ته ما د دنیا را شې را لې نو لکه لکه یې زما شوی ده دا 12000 روپے هم شوی دي خو لکه ما ته نه دي نه نو نه په راشن کې هم نو صرف د خدای ته طرف لګا دا هم چې یو غونډي یو دال ټماټر یو کیلو چې یو اصل وره غونډه داراولې بچي نو صرف ته خراشن مې لوشه یې سلو پونه د وړې دي چې یو کیلو ده له کیلو ټماټر دی وسره نو بس هغه خورا کنه هغه کار سره خو دا چې دا ابا کار سره خو ابا کار سره خو ته کار کا سب ستا ته د غر او خان سره ولدا مخ مې ابروس په دونیم لا ګروبه راسته ودار مې راوسته ودار مې راوسته هغه زمانه هر وخت یې خوشاله خوشاله ده نو ما خاص کو په ودار بیا په نه تر نه خاص کو نو لکه پل می دي چې په نیټه باندې ځان نو واسته نه غي درې درې نیم لګ روپې په ماره وخت دي زور دا کوم چې لګا بچو له پیدا کوم غرضداري له پیدا کوم ستا نور کور کې مطلب رونه بیگان نشتا څه بچي می دي سونه بچي رونه بیگان بچي می جو بس یو په کې باندې دي ماشر لور دا علم کې مدرسې ها ها دا بل ځای نه یو اوس ولن ټیم کې مدرسې شو څه باندې چم گاون کې پدې چم گاون کې ماشاالله تاسو وبا بهر ملګری د دنیا خلک پاتې شي د دنیا خلک نه چې د بهر نه د چا کار کړو چې یو استادونو غربت دي د دې محلې د پیسې تر لګم خو یې چې څو کې وکړي هغه بیرې وکړي نو مطلب دا دی لکه مونږ ته په پیسو خلاص نشي راځو غریب یې هر سړي غریب دی غریب دی اوس کو دا مطلب دا د اخر راو نام کې نه ورته هر سړي پیسې دل کې راشن مونږ دل کې او خان ته خان وي او لکه مطلب دا څه کنه بیا به هر سړي تاسو مونږ ته کې دا ته وایا د موبایل نمبر نشته نو موبایل چې ته یې مونږ په لور نه راستو بیا دا چې زمون خور را لاو سره بشي رانو دا هغه در خوراک ته پاره ما د موبایل خرڅ کړی سیم مې بدلې چې ته کوه چې دې بولې ته زم را زم ما سبا کوم څه کرایې لګې کنه بالکل چې بخپل لګه زم ما په کوه کې لګه زم ما د رزق درته نه ما نه کرایې راکې نو سم کې چې دې چې ته په مار نه نه په زم د انسانيت لګه قرض وکم شهر ملمه مې خو لکه وس مننه وس مننه او وس مننه ملک پورو ویډیو کې ته جواب ملک پورو ویډیو پای کې بابا سره بابا خو چې لګه خو ملک پورو خلک یو یو میزمال له ټوله په دې کې په خپل کې زه یې په پردي نو ستابم بیا حال نو خو مطلب جسه کې خدای کې نه انسان نشي کو زما خلاف بیان ورکې که ته مثال څنګه دل راشم در نه سر کې چې ستا خلاف بیان زو ور کوم نو ولي ور کوم ته زما سره خبره وات کوم نه د ګونی خدای بازي بازي میډیا والے زما لکه د غریب واسو نشي چې ته ولي شي زور کوم د دې زړه د دان دین ام پام د زم پیرا چې تاسو د اواز دی چې دا تر دې چې تاسو د اواز دی چې دې خلکو ته نه دې دا دې بکا ما اواز چې تاسو اوس دې نه دا بکا چې د بنیر خلکو ته دا و څنګه چې په ما پسې لکه زه بنیر ترا له ما ویډیو کړل یو کدن ټول بنیر را غون شو او په ما باندې ویډیو غان شو او کړی اوس دې ګورم چې په ما دې دا ویډیو شروع کړي زه چې ما راغلی او یاره دا شند غریبانو اواز چې تی او دا ویډیو مخکې په روټ کې یاره د بنیر خلکو ته ویډیو دې سره سمستو په کار نه تاسو وګورئ کله سره په غره ته ما پسې راځي ولتي چې ما ته مکړ دی خو ما معافي غوښته ده ما مېره جتنه به ناظرین مې اوسه صرف شارټ کټ مې یی کنه چاته وم چې جس مې نه بین سے پوچھا کہ حالات کیسے گزرے کہتے ہیں کہ بہت زیادہ غربت ہے لیکن ایک بات اس نے مجھے کہی کہ میری بیٹی مدرسے میں علم کر رہے ہیں وہ سبق مدرسے میں قرآن کی تعلیم کر رہے ہیں اور وہ کل گھر آئی تو مجھے کہتے ہیں کہ 4500 کا کتابیں خریدنی ہے اگر میں نے خریدی نہ اگر میں نے نہ خریدی تو میں علم چھوڑ رہا ہوں تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی بچی ہے چھوٹی ہے آپ لوگ ان کے لیے کچھ نہ کچھ ڈونیٹ کریں تاکہ وہ اپنے لیے کتابیں خریدیں اور وہ علم کریں اور اس علم میں وہ جتنے بھی بچیوں کو علم پڑھائے گی اس میں آپ لوگوں کا ثواب اور حصہ ہوگا انشاءاللہ تو اب تک کے لیے اتنا ہی اگلے پروگرام کے لیے مجھے دے دیجیے اللہ حافظ